अलग ऐसे के रास्ते जी रास्ते जी वो कौन ना वाले किलो ले जाता प्रिय द मरे वो तो मुंह रात कम ने माल्टू वाला जरा ठिंकली दा किलो तो रहा शा जिने ही मुझे लगता है शराब वस्त्र का इस्तेमाल है रानी ولا بس موږ یو ځل درالو دا خسته خسته ګولان دي مې ځلې کې دیدن وکړو اما این الوگان نه اخلو نه نو خزه نیش داره داغه و دانه بازان سره بمخه کو کنه اسی دا ګولان سنگ دی یار مله چې لګه مغشت دی وزان سره کلی دلی ګلی وی ګران دی یار ته ګولان خو ګران دی خبره وادرې دا ارزان دی ګولان ګران دلته د ګولان سره غزي ډیر زیات دی یار سره خیال لې ها او دا وره دا د لګان انګریزان دی وسه کوي لګي ګولان خپل چاخ لینن وسه ګولان خرابوي د لګان ستاپ یې کرا